خاطر كانوا موبايل؟ هو ها غدا بولي ده؟ نا ما توقور خفا كربكا تو دادماني چه ده هاقي نم تركانو؟ دادمانيا خيه پياب برام ها غوي ده تركان پنم لأيو ميرماني سر خبره كوالي نا نا داسن شكي دلائي خير كي خدايا دادا اذا من كسر غي خاغلی نشه د مال تاسو سره داسې خبره نه وکړي غلی شه زر کوه دلته کښېنه سمدا سکو د دولت میلمه وزیر چیرته راځي څه کوي څه وخت او چیرته غونډه کوي ټول پلان یې غواړم پوه شوې ښه ده خو هغه دوسیې پاسوردونه لري د همدې لپاره دلته راغلی ژر کوه پایلې کا که نه هغه ته دې ورکه په तो वाल्टा पुरे जाम लाई शे हाँ देखिए बुरा डेर है जान ले बस ये बुरा पर देखिए मेरे का बुरा चावले تا تا می هم بروه چاوه جانده اوسه او رو را گرانی لوری دیو پلار با توگه دو رو سیزا لپارا بایو لمانه تیرشا سامادا خواه که پا مصیبت که اختا شوه خدای پوهی گی چی جوانده ده او که مرده بلا مهمه خبره داده چه هغوی کوم لوی پلان لري ته له موږ سره ډېره مرسته کولی شي یوازې یو ځل ما ته فرصت راکړه د مور څنګ ته دې لاړه شه دا چې هغوی څه پلان لري ځان ښه پوه کړه اوس هم په ما باور نه کوې سمه ده خپله خوښه دې پنارا ما ته یو ټلیفون راکړه دالې راځه سور کمر بند والا اوس نو د چا چې پایله را رسېدلې هغه به له دې نړۍ نه لاړ شي آکف امیر سور کمر بند والا په زړه پورې سیالی ده
پلسی علبا نکاوٹ کام نام تو بکسر نام تو بکسر میدان ترازی او بیکتا او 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 بله گرانی لوره مور زبایل تا سر عجل ببینم پا کور کهی نه نیم لوره تا چیر تای ده بانده ایم ده پلار پاڑا می دیر مهم معلومات تر لاسکتا باید در تای وبایم وایا پا تیلیفون که نکی گی موری سامادا شاه ناستا وایم چه سم دلاسا ده دلتا راولی سامادا پا هم دیش می راڑی کنی بلایشی سامادا لوره داده ورست افرساده پلارا پا ما باور وکا لوری بس یوزل باور وکا هاوی حتمانا کفل زان سرساتی کاکیف پریختی آور سرابی زس وکم بلا چه پیدا مو که اوشو مشره درک دونو زیمو پتا که که داده مشره چیر داده دل داده پلم داد که پنشان تا پاکی ارو را دست لارشه زر چولا پتا پیدا که سامده ارو را زرکوی ملگرو وزو ستا گرو زرکوی چم توشه ملگرو لارشه خغرا که تونه را بخلای زرکوی تایی هم و سارا خدیجه پام کفا جوان ده اوسه کته نوای مونگ نبریا لیکی دلو دست ما نلاری دازم ها جوانش خوره لحسان چه نران نغوارم چی پورا وڑای شا حالت سنگه ده پانیم یا یاسات که خلاصی گی بیرخه تا لاره شای شای گل راوالا سامده تا سه هم لاره شای راکی تونه راوڑای نو نخپل کار پای لوو مدرخا خادانده مو راکرا ساتون کی دی؟ دانوس خبره ده وصله والدی بالتا وصله والدی بیت سبا وکی زرکوی برزو که خلاصه او سبرو که کارلوسا والش علایه خیر که الله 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 ملگرو باید پر دیره آرامی سر خپل کارو کو خب دی کارتا سرتی او رو را بریکده چه خبر شی سبا وکی رو را ده هم کار لوزغونه شلایی آرام آوسا مونگ باید پا آرام اخپل کارو کن سمده ملگرو لانجا مکوی بالتا تا هم آرام آوسا سمده زورجم سمده زرکاوی سوک ده جلی را روانه ده سلام زوانانو ده سوک ده زلطانه ایوه پخته نکوام بخه نغوارم پازم میکره
دلته چیرته یوه فابریکه ده، هغه چیرته ده وروره؟ ته پوهیږې؟ نه پوهیږم. اوف یا سمه ده. هغه په کومه ډیپو کې راکټونه ساتل کیږي ویلی شئ؟ هغه چیرته ده؟ دا ته څه وایې؟ زر کوئ چې ځو. زرکوی چیزو ملګرو خیر دی؟ په ډېرې آرامۍ سره. زرکوی زرکوی بسم الله. زرکوی په قرار ملګرو سما ده. هه تاسو څوک یې؟ وروره مبارک دی وي. په رښتیا چې ډېر په کراره مخته لاړو. رښتیا وایې وروره؟ ملګرو پام کوئ، دلته یو کس مړ کېږي بل کس پیدا کېږي. هو چې وزر خلاص شي، فکر وکړه چې هر کار به خلاص شي. ارکی فلور مشر عایشه ګله ټول به یو ځای شو، د چکر لپاره به یو ځای ته لاړ شو. ښه په مړه خېټه خوراک به هم وکړو. رښتیا څنګه خوند درکړه؟ ستاسو په ټوکو باندې عملیات نور هم خوندور کېږي. په داسې سخت حالت کې تاسو څه ډول خبرې کوئ؟ مونږ لومړی په نښه کوو، وروسته بیا ولو کنه. هلکانو رښتیا وایي ګرانه وروره، زر کوئ بسم الله. واشانو واشانو زوانا زوانا. ختم شول ختم شول سمدا سمدا په هوښ راشه. ختم شول سمدا. آفرین دی په تاسې. ملګرو وګورئ موټر حالت دی، زر کوئ. والتا وړاندې ځای کنترول کا. بسم الله الرحمن الرحیم. وای رازا ګرانه، رازا دلته دی ګرانه وروره.
راکټونه د دادی ملګرو تر لاسه مکړه. صبر وکړئ. څه خبره ده؟ میلمانه لرو. کوم ځای دی نور مدل ته څه کوي؟ له ډېر ډار نه ځان پټوي. سبا کې دا څه ډول ځای دی؟ ته راځه راځه. کېدای شي ځانګړې ډله وي، پام کوه. زه د ټولې مړي غواړم. که اواز په غوښتلو کېدلی زه به هروانه د هغوی جنازې ته تللم. خبره مې اوږده وه، بې کتابه زر کوی نه شئ. زر کوه. ترهګر را ورسېدل. کله چې ستا اصلي څېره ولیده ستا د دې کارونو غچ به حتمان واخلي. هغه وخت به ځان ته د پټېدلو لپاره سوري ولټوي. عایشه ګله یوه بیچاره او ساده جلۍ ده، دومره ساده ده چې په هر څه باور کوي. خپل لور نه ده پیژندلې. ته هغه له مانه ډېره ښه نشې پیژندلی عکیفه. د هغې زړه نرم دی، مهربان دی، خپله مور نه خفه کوي. زه په یو څه پوهېږم چې عایشه ګله دا لوبه خرابوي. د هغې سترګې ډندې دي، غوږونه یې کاڼه دي. زه چې هر څه وایم هغه پرې باور کوي. زه ډاډمن یم چې دا لوبه خرابه وي. مورې مورې، عایشه ګله راغله، تا ته په تمه ده. پام کوه پام کوه چې هغې ته کوم زیان ونه رسوي. عایشه ګله، ده ته پام کوئ چې موږ ته کار ونه ګوري. عایشه ګلې لورې، څنګه یې مور جانې؟ ښه یم لورې. دا چې ته مې ولیدې نوره هم ښه شوم. ډېره مننه کوم. دا ځای دې څنګه پیدا کړ؟ پلار دې ما پسې دی، ته خو پوهېږې. له یو چا نه مې هیله وکړه، اوس همدلته اوسېږم. اندېښنه مه کوه مورې، زه درسره یم. بل ځای ته به هېڅکله هم تاته څه ونه وایي. ژوندی اوسې لورې، ډېره مننه کوم.
وګوره وتښتئ وتښتئ. ودرېږه، چېرته ځې؟ زه نه غواړم چې مړ شم. هغوی موږ یو هم ژوندی نه پرېږدي. ډاره نه، دا ته څه چټیات بای؟ ها، زه دلته یوه ثانیه هم نور نه پاتې کېږم. هغه د غوږه خو رښتیا وویل. زر کوله دی نه زو تسته چټیات بای، بې کتابه را کوټه نه به څنګه شي؟ هر څنګه چې کېږي وده شي. هغه د ځانګړې ډلې غړی دی، مقاومت نه شو کولای. راځه ماته وګوره، باید یو کار وکړو. دې کتابه د دې لپاره چې هغه کار وکړو، لومړی باید ژوندي پاتې شو. هغه بې کتاب نه دی. هم هغه دی. ډېر وخت نشو زغملی. سمه ده، شاته وګرځئ، پام کوئ. درکوه درکوه درکوه. لکه چې وډار شول، هغوی تښتي. ملګرو، ما دې څوک نه نیسي. کارلوسا کارلوسا، زه هم درسره ځم. کارلوسا صبر وکړه. ته څه کوې؟ چېرته ځې؟ ودرېږئ، دا څه څه کوئ؟ بكتابة خكار دوكا چسانده دلتا پتكا پلار مي اواقف بخيلي وانيان شبي لزم دا نه تښتېدلي. عاکف په ژوندي نشراتو برید کړی. لږ پاته وو چې ما له هغه سره واده کړی وای. موري، څه وایې لورې؟ خیر دی، له دواړه نه لرې اوسه. سمه ده، اندېښنه مه کوه موري. ستا له برکته مې د هغوی دواړه اصلي څېره ولیده. اوس نو هیڅ هم نشي کولی. ښه شو چې را پیدا شوې، زما سترګې دې خلاصې کړې. ژوند دی اوسې لورې، او خور جانې لږ پاته وو چې د یو بل دښمنان شوي وو. اوس نو دا هر څه تېر شول. عایشه ګلې، ورپسې مه ګرځه. شهناز، زه خو وایم چې هر څه وسپیل شو. شهناز لورې، دا ته څه کوې؟ څوک د دروغو تمثیل کوي مورې؟ پوهېږې عایشه ګولې، دا ته څه کوې؟ ته هوش راشه عایشه ګولې، څه کوې؟ صبر وکړه عایشه ګولې، صبر وکړه. ودرېږه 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 ودرېږه. متخطا بشرفه لبيب
به شرف نه تیریگو زدات هیت کوم یاد نلارم جانسو آیشه گله صبرو کما تیرتا بیا ایلوری ای صبرو کا لوری صبرو کا آیشه گله صبرو کا آیشه گله صبرو کا لتا سنا پتنګ شویم زه حیرانه پاتین چې سبقم خپل ارده تا فکر خراب کړی لوري ها موري ته ګرځېدلای شي دا خبره له کوم ځای نه شو لوري که ګرځېدلای شي زه ستا لپاره خوشحالېږم خو د ځان لپاره خفه کېږم چل کول مې هېڅ نه خوښېږي د دروغو په وړاندې ډېره حساسه یم له ماشومتوب نه تر اوسه آیشه ګلې ته څه ډول خبرې کوې خیر دی ما ته غوږ شه خیر دی داسې مه کوه لورې زه غی درته کوم آیشه ګلې خیر دی داسې مه کوه آیشه ګلې ته نه غواړې چې له دې ځای نه لاندې وغورځېږې که نه هیله کوم داسې مه کوه آیشه ګلې هیله کوم آیشه ګلې هیله کوم داسې مه کوه لورې آشه گله هیله کوا دا چې نه غواړم ورته کې نو باید په خوږه دري کې آفرین خدای ته دنه نشوې اوس د زما کار بیخي اسانه که صبر وکړه ته لیونۍ شوې پلار دې په تاسې کړي هیله کوم صبر وکړه داسې مه کوه تا ما ته روغ ویلي هورموز چې عسکر تښتولي وو هغې سره د خبرې کړې وې دا رښتیا ده له پیل نه دې زه غولولی یم دا هم ستا د پلار یمه لوبه ده لورې زه درته قسم کوم خیر دی صبر وکړه زارۍ درته کوم صبر وکړه فکر کوم چې دروغ دې راته نه دي ویلي زه ستا مور یم لویه کړې مې زه هم دې لپاره چې ته له ما سره داسې چلند وکړې له خپلې مور سره څنګه داسې کوې او وژنې مې لورې بس دی مورې بس دی نو نو خبرې مه کوه ګوره زه درته قسم کوم دا ستا د پلار یمه لوبه ده صبر وکړه داسې مه کوه مه کوه مه کوه مه کوه زه حیرانه پاتې یم چې په چا باور وکړم او د چا خبره ومنم زه یوازې په یو څه پوهېږم چې یا ته او یا پلار مې تاسو دواړه کښې یو ما ته دروغ وایئ زه باید رښتیا معلوم کړم ته څه کوې داسې مه کوه مه کوه موري
دی غاکی زرکه واره ووزه حالا نو گوره در سرش مرکبم زده دیر نزورم زناوره رازه حالا نو مداره گا یوزل دی زانخ کارکا بیا با گورو پکوم سوری که دنه نشوه مگا که گوره کارلوسا تا دیر خداله لری پده ایمانه اچو پلرمه لپایل نرختی هوایل شیطانی لکور لوزم تسا کبی رازا ازا مالو خیزایتا هم نشکی اولای ایز کار جازا نتا کبا ما تو گورا هم دلتا دی واجنا تا چنگای ودلا مخی خزای ترکان دخبالی روز دواجلو حد سدی وکرا تسا وای پلارا دیدا کار مکا تا تا ایزا هر تیر کلو دی ما تو گورا اتا تا خاک مخاک سکلی ها ما تو گورا تا باید هم در تو واجل شی برستو بای برستو بای اوالی سخصما با حالت نپوهیگی اوالی زما با کسا کسا کنگیا کفا مون با دی کسا کنی خود خبره ناوی مون خود در دوای چه مولو تیقولا ولی اغا بیچاره ندا سمادا بابا کولو تشب تویی دست چه دنو ثابتی که یو مامونی ثبوت را تا بخیام پرتا زما د پلار له خبرو نه یو مامونی ثبوت را تا بخیام چې ستا په خبرو باور وکړم نه له ما سره کوم ثبوت نشته ما چې له کومو کسانو سره مینه درلوده هغوی مې خفه کړل هغوی پر ضد ودرېدم ما له هغوی سره څنګه داسې کار وکړه په تا مې باور وکړه موري عایشه ګولې له پیل نه د پلار په حقه و کلونه مخکې د هغه په غولولو بریالی شوم ما خپل پلار ته وسله ونیوله آی کاش چې وژلی دی وای لورې له چا سره مې چې مینه درلوده خفه مې که ای هغه هم ستا غوندې یو ساده انسان دی د ټولې ډلې پر ضد ودرېدم د چا لپاره د هغې مور لپاره چې د کلونو راهیسې مینه ولیدلې حسینم ته تل همداسې احساساتي او کمزوري ما اولاد نه یوازې یو د لوبه سامان یې وژنم دی ریښتیا وایي تا همدا کار هم کولی شي Come on.
حاضر كوا حاضر كوا بكتابة ووايا تشيرتا إقرانا گرانا تر څه وخته پورې ځان پټوې را ووځه که نه ولې ډارېږي بې کتابه ما ته وګوره که غواړې خپله وسله هم په ځمکه ږدم دواړه به تش لاس وجنګېږو سمه ده بې کتابه ها اوه بیا یې مرمې ورته کیسه مفته کړه ډېر ښه کار وشو ځه هغه خو نه دی مړ شوی فکر دې وکړه چې زه ختم شوم ته باید دلته هېڅکله هم نه وای راغلې ومې غوښتل ستا اصلي څېره وګورم ته دومره یوه ظالمه ښځه یې چې غواړې ان خپله لور ووژنې ظالمې مکارې له ما سره ده چې څه کړي دي هغه سزا باید وګورې واده ورېدل باید خپله سزا وګورې ختم شوی بیا کتابه هم دومره به وعده ورېدل اوس نه هېڅوک تا له مانه نشي ژغورلی زناورا مرشوه